پناہ سفیدی چمکے اسودیہ ٹب الیکشن پاور میجک میں کپڑے دھل کے کپڑوں میں لائے ایسا نکھار کپڑا لگے نیا ہر بار اسودیہ ٹب الیکشن کیمل برانڈ پاور میجک واشنگ پاؤڈر مینوفیکچرڈ بائی الحسین سوپ اینڈ کیمیکل انڈسٹری منظور حسین مینیجنگ ڈائریکٹر 03449200520 دنیا کی لوی تکتے اللہ دویلا ورکڑے و دنیا کی لوی تکتے دخبود بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع پا نام آدھا رب زلجلال سسہرے تاسو کتے سمخون تاسو کتل لوڑ دی دنگ دی خکولی دی غٹ دی زلمی دی زوانان دی د چادر ٹوٹی دی پمخ کے سونا یارا وا سمر اوتر اوتر گوری دا بچان د شمروز کاکا دی پپے خبر کی بدن سابئی وتوی دا آغاز اسی دن کی دی او دل تزر عالم دا شمروز کاکا یولور هم لیونے او دغه دو زامن چې دغه پسند کې ولاړ دی دا هم ذهنی معذوران بچی غټ شو خود پلار لاس پہ تور نہ شو دا بچی لوی شو دی قدون اوکړل خوزا سر دا وې دا پلار لاړه پہ تیرې نہ شوې دا لوی دی غټ دی خود شمروز کاکا لاسونه جوړ نہ شو قدر منو په دې لک سات کې چې لاما شمروز کاکا جی سر خبرې نه دی کړې نو ماتا د دې د سحرونه د جوسینه دا پته لګي چې دا خدای سختن سره مخ دي دا شمروز کاکا جی چرته په غر پر توغاخونه خرسي په لارو کوسو کې دا غینه بس پیسې راشي په دغه پیسو خو خېټم نه سريږي پاتې لا ده بچیانو چې کم ذهني معذوران دي د دې خرچ خوراک دا خو لري خبره ده شمروز کاکا سره یو دوه خبر کوم کاکا جی څنګه الله فضل دی ګل چپ چپ ولاړې ګل ګلزار الله فضل سالاتی لگ میں پوئے کدا سیدھی سنی نو بدا بیماری دا دی تا لگی دا لی دا نو بزا دا اللہ کار دے ذہنی معذوران دی ذہنی ذہنی مور سشوا مور امرادا سونا مدو شوا یارا کالیو شوا نو تا تا خوبوز دا دیر اگرانی شیو دیر زیادا زکا چیزا اکثر گورم چی کم دا سی وارا پا کم کور کیوی نو دا مور و سر ویلی کی گی آو مور پلاری لکی گی بلکل ویلی کی گی امی خوادون نی نو میں اس خوب دیکال کی خوبی تا سخ خراب کرنی دیر زیاد دیر زیاد نو دی سر استاس سختن ندارا تو بایا نو بس دغه زندگی د تیری گی ور سر نو آو دا دی خوراک ساک دی خبر تیری کئی شکر دی آو خبر تیری کئی مزدوری دی خودا مزدوری ندی ندی اسی تا خوبا کلا کلا دیر خپا کیگه چی داستر استر دیر زیاد آو یعنی چې دا سم وی برابر وی ته خو بس کور ناس وی کور بناس وی بالکل څه خرڅې ما خو وختي پر توغه خونه خرڅ په جا کاټي او پر توغه خونه خرڅ ټول اورس په خبر کې ګرځم نو ته چې ګرځې ته خو بلاس ته خو ډیر ګران کار هاو کان ډیر ګرمې کې ډیر زیات ما خو کتلې نه دا برینو نو والا هاو کان کوسو کې علي کو نه ته بوته رکا کاجي دا بنونو دي په کار نه دي که پر توغه خونه چالهږي کنه لګي دی به دا سکینی وایلې کنه هم دا سیدا کنه بالکل دا سیدا خدا مزدوریم کا کاجی لگا سخت ډیر زیات سخت ها او بس عمر دې تیری کی زندگی مو درې دا خرج کړل او یارا لاس پینزل اس کاله می دا کار شروع مخ کې به ما دې باغونو کار کول خو ما دې اپریشن کړو اپریشن به دې اغه نه مازور شوم ګرځې دې شي هاو ګرځم شي هاو دا دا ته د سنوم دې ته د سنوم دې د دې شیرګل نامه دا ها او د جاوید نامه ها نو شیرګل او جاوید د سره خبره ترې کی سوې ولی نه ولی نه ولی نه کای کنه او خبره دا راته و چې دیته بدی سه چپم پر راځي کس چا واو واو دا چې کله نه کله په یو غټه راځي مونږ بل ګولې ورکو ها او هغه ګولو سنه مړه ای پیوال بالکل ای پیوال ای پیوال ګولې روړم ولی ها دا زما زندگی دا ها دا عمر دې تیری او بل دې یا مورم لاله گنی ډیر خدمت به اغه کولو ها الله بس شغل څنګه خیر دې خیر دې خیر به په څه خپه ها خپه وي ور پسه خپه وي ور پسه
خپي ورپسې وري ورپسې خپي خپي وي ورپسې نو مور امو کنه خدمت بم کولو کنه ها او ته څنګه جاوید هيو طبيعت خري ها ټیک ټاک ها او څنګه نن کرکټ لنی تر یا نو نو ولي ته نو کې کړلو کرکټ مې کړل نه نو خان اوسه کټول سکور کې اوسګانو اوسګار ها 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 ندی جامي چيلا ها صبح جامي چيلا ولا ته کوم کنه او کنه بس نو ماته پلستون کې بکرم ښکار یو دا هم شلېدل او بیا کې جاوید دي سینې دې کمیستو ګورم نو مخامخ پکې یو پیوند نو جامې دا سوال لیسه ما بس یو بل جنو شمروس بل مال یو ورکای ورکای ولا دا نه چې راګینی بس غریبي بچې مزدورې کې درځه سونه غټي یار دغه درې سلور سو روپو نه ما زیاتې نه دي وروړي سلور سو سلور نیم سو سلور سو سلور نیم سو دغه واو واو دغه کی زیات چې سری سری راشي نو پدې کې نو بس خرچه لا کله اوسي او کله ونیسي واو خو ژوند دې تیری واو د اټه سونه قرضدارې د دې اټه ای به یار درې سلور زر روپي اوس حاضر قرضدارې مزه کچل دا زه دغه جمع کوم نو به ولا ور کوم واو عزتمند خبر تک کوم چې کاکا جی د شمروس کاکا نمبر بتاست تخ تخکاری پتغه نه شموس خان شموس خان د شموس کاکا جی د نمبر بتاست تخکاری جی او پتغه نمبر تاسو شموس کاکا جی سره رابطه کول شي صحیح ده زما وګونو له خو شمروز راغلی خدا شموس دی ها جاویدا ته ټول راز کور کې ناشته او دادا جی ری سکار کوي ندی په توغونو وړي په توغونو وړي ها نو تو وتا بیا سوي چیر مال با د خار سره وړي وړي سوته وي څه دي خوخي خانه سوري ګور دې مو سوره وي خانه وني ستا څه خوخي دي ها څه دي خوخي په خورا ولا کې پدي څه شي پدي ولي خوخي او ستا څه خوخي شي ګله چانه چانه وي سا قربان تاتې دي وري ني خوخي وي چرګوټي دي خوخي ها چرګوټي مي خوخي نور دي څه خوخي هر څه مي خوختي ارسم خوخت ها ارسم خوخت خاص تاسو غبل لور کې دا هم همدغه شان لیونه دا اغم مازور دا او خبرې ښه کوي ها واه تاسو الله سمداد کوي کور کیلو خلرګي بنځي ها واغه کوي یاره لګي جامې دا ټول کپړې مپړې مونږ لاغي بنځي کنه دا سوچ څه احساس دي شموس کاکا بس دا احساس دي چې دا بچي دا څه خدای دې چاله ورنږي ها رب دا دې او بیا تا وړې دې یاد دې ا تا وی دی خدای دې چالم نور دا د دې تور ته وای سنگ تا وی دی نو تا وی دا لري چې د ایمان دې دا بیماریانه راشي او د غراشي او ازوزات په بد حالي نو خامخبه د بلار د غراځي په خفغان راځي ها خامخبه ډېر بڑا سپسو باسي شموس کاکا نو بس والله ما ژوند دې تیریږي بس مداغه زندگی دا بس او نه د سره د سپکې دوه د سدي په دنیا کوم دا چې وځو دي ځنګل ته او ګرځو را ګرځو بس هغه رم بس او ځنګل دې موږ سره جوخ ها جی سین دې او علاقه هر تکلیف تی سي پړ دې د بوج د خبري بوج دې چې بس دا روغ وینو دا ما دا پارا ډېر وی پاندو ډېر یو شکریا او چې دې روغ جوړ وي اوس د یو دالوې پن دما په سر دی د دې بیماری کنه نو بس خامہ خدي کې بس سړی سه خوشاله یو سبب دی او ستا په شان قد یو کړل د مزدورې نه د مزدورې نه د مزدورې نه دی که زما په شان ته ګولې خو خوا کنه خله کوئی د بکایان سور ډیر زیات خوږي او ډیر یخي خو چا دا هم وهیلی دي چې په بکایان کې چې کوم شندې راټو کیدلې وي چې افسوس دا هم میووي نو چا بخوړې دا شموس کاکا جی دې بچو ته چې ګورما نو شموس کاکا خو پشان د دې بکایان دې خو دې شندو ته چې ګورم نو دای د پشان د شیرګل او د جاوید ته شنډه هم د قشانتی سړی خلی تکور نشي دا ډیر تر خلری دا سی په اونه کې خون خو کوي خدا میوه نه دا دا زخر دی دا خلی له تکلیف ور کوي د خلی زایقه خرابوي د قشان
چې کله شموس کاکا جی د خپل بچو ته ګوري نو د خولې خوند به هم خرابېږي، زړه به هم خرابېږي، اسواس به هم زیاتېږي او فکر به یې د ځان سره وړي. پاک پروردګار دی د هرې ونې دغه سوری یخ کی خو میوه دې والا خدای پاک د شنډې نه ورکوي. د الله کائنات ته په خپلو کړو ډېر ښه پوهېږي. دا چالې چې ډېره ورکړو په امتحان کې شو او دا څوک چې محتاج کدا هم په امتحان کې شو. شموس کاکا جی د امتحان سره مخ دی او د دې تکلیف ډېر زیات دی. دی ضعیف دی، دی کمزور دی، دی په ښار کې بنینونه خرڅوي. د ښار ته ما ته معلوم دی، د ښار ته به دومره نه خرابوي خو هغه تکلیف سم زوري چې کله شرګل او جاوید ته ګوري. دا داجی ډېر تکړه سړی دی، د خپلې خبرې ډېر په نرتوب ما سره شریکې کړې. خو قدرمنو دا سړی ډېر زیات مات کوټ دی، دا ضعیف دی، کمزور دی، غریب دی او د یو داسې بچو پلار دی چې هغه بچی روغ رمټ خودی خو ذهني معذوران دي. په لاسو خپو روغ خودی خو د دې کاکا جی بازو نشي جوړې دی. د دوی په جامو کې راغلي پیوندونه د هغه غمونو په شان هر سړی ته را برسېره دي، لکه چې څنګه ما ولیدل. خو زه وایم الله دې داسې خلک هم را پیدا کړي چې د دوی په درد دوی سره ودرېږي. د شموس کاکا جی دا نمبر به تاسو ته ښکاري، په دغه نمبر تاسو د دوی سره رابطه کولی شئ. دا بودنې سابۍ وتوي پېښور سره تړلې یو کلی دی، د دې موټر وے د سرویس روډ سره بالکل تړلې. قدرمنو دا د شموس کاکا جی د ژوند یو صفه چې تاسو ته مکې خو دا زه شکریا هم ادا کوم د جواد بای چې هغه مال دا دعوت راکړه چې ځان راورسوه چې د دې کاکا جی اواز جد کوش. زه به د جواد بای ستاسو هم ډېره مننه ادا کوم، یو جهان مننه. کاکا جی ستاسو نمبر زه ورکوم او خلک ستاسو نمبر ویني او په دې نمبر به خلک تاسو رابطه کوي. صحیح ده، او چې انشاءالله خلکو له سهم کیږي الله تعالی به دا خلک ستاسو لپاره وسیله کی. صحیح ده. او یو بل خبره زه ستاسو په کچا وکم کتون کې د هغه په نوټس کې راوستل غواړم چې که څوک هم تاسو ته ټلیفونو کی چې بای داسې یو فارم دی او هغه تاسو له موږ ډکو چې ستاسو په علاج شو دونه دونه پیسې رولېږي، نو پام کوئ چې داسې فارم وغیرہ او داسې زونه نشته. داسې دوه درې کیسونه راغله ځکه چې زما په هر پروګرام کې د داسې ستړو نمبر وي څه داسې خلک پیدا دي. الله تعالی ته هدایت نصیب کی. چغې ټلیفونو کې بای په دې نمبر خو آلریډي د دې په پروګرام کې وي، نو ټلیفون وته کې چې بای فارم در سره ډکو دونه دونه پیسې دي او لک روپیا به درکو، دوه لک به درکو، خو بای دا 2000 روپۍ دي یا د یو 1200 روپۍ دي. دا تاسو پیسې لوډ موږ ته رولېږي، نو موږ دا فارم درکو. د دې قسمت که بازونه ځان ساتي تاسو هم ځان ساتي. صحیح ده. او زه د تاسو اجازه تلم او شرګولا ما ته خو به دعا کوي کنه ولې بنه کوم درته دعا غن ولې بر درته نه دعا پکې کنه. ها سم دعا به درته کو کنه خطي تیز دعا پکې. ها خطي ته دعا به درته کو ولې بر درته نه کو دعا پکې لګ ما ته مولا راغله. ها ته مولا راغله دې ته یو دعا خو راتو کنه ځان سره یو شوده الله تعالی خزون درکه دل قربان سره ستا. او جاوید ځکه مله 30 40 دعا غن خو راتو کا شابه وخت روان ما بل کور ته برسم تا نه نه دا دکان دی ته زلا ټیم کرے خبر اور کرے نه نه تاسو بیا چر تر راځي بیا راځم کنه زه خو بیا راځم دلته یو پروگرام نه نی ویرالي دی دی ته نه دلته چته نیم راغلی دلته یو رالي او سوات د سوال شکر راغلی بل شکر راغلی کا پدیا غړو سم اجازه ته اجازه دا بوتل بتا نه بیا کم خا اوس نه خا بیا چر راشي بیا نه نه مړه دا درو خبره دلته یو پروگرام به بار اعظم استاد تاسو ته برابر راشه زما ته پوسله اسه راشه دلته مونږ له برابر خامخا برابر به بده ګوډه چیس هر څه بډيري مړ الله تعالی به تاسو لار سوړ کی پتا سو راشه ډیر شکریا ډیر شکریا جيب کری پیسې شته اوس کنه ولی نه سونه دي ډيري دي سونه به یو درې درې نیم زره روپۍ به بس بیا خو مالدار مالدار زه ان شاء الله نیکست سم چې راشم نو بیا به ورا کو ټیک تا کنه جاوید ټیک دا ها واچ ولاس نه نه ډیر مهرباني درو خبره دا خو ډیر شپاره سونو ماندی ډیر په دا لیک جواب نه دی
دا اصل کې زابل زرالم ددنه لاره خطا شو او بیا زمونږ هم لاره خطا کړه نه قصه پاتې شو صحیح ده کنه نو بیا او کنه دا جواد باندې ته وګونو نساء ویل کړه ته دې سره څه چلو زمونږ نوراره غوندي دي ولی نه ولی مالا یار ډیر ارے کلاس وسر ملو کا نازما کیمرہ مین دے کنا اولی نہ گراند ڈیرا میرا بانی آمین سومامی آمین آمین سومامین قدر منو دا خو شموس کا کاجی دا خو شموس کا کاجی سے ماتے صد کو ماتے وی سارشا او غ دیوانہ اغوی وی سارشا وی تو بوتل اس کا دا پختنے سیما دا دا کا پہیش نی پیگی خو پمل مستیا پہیگی دلتا دا غریبے دوران دے دنستے سم طوفان دے خو پختو دا ټول سر بالا دا رب عز الجلال دیو کی چې د شموس کاکا هم د ژوند حالت بدل شي پکوري د تمبو ټول تختی پوره شي او د کور د تمبه رنگ هم بدل شي زبا بیا ومنم چې او د شموس کاکا تقدیر بدل شو رب دې دا سخت پچا هم نه راولي الله تعالی دې په ټول باندې آسان کړي امين